زما د داسې خزونه ډیر زیات نفرتی دا څوک چې سهار ماښام رینګ رینګ کوي د مکر چراګانې کوي د دې کونه یې راته سمه کربلا جوړه کړې ده بیا څه تندر پرېوتې چې ته جاړې ما ته خو هم څه ووایا زما ابو طبیعت خراب ده زما په وس چې وې کنه نو زه خو وایم چې دې ډېډې له دې خدای پاک ته واړه دوزخه ورکه چې زمونږ دغه ځان ترې نه خلاص شي د تاسو څه وایو ټیک وایم کنه ستا دا ډېډې نه شو زما لپاره یو عذاب شو ورکې که چې ورکېږي زما په وس چې وې کنه چې تاسو د کور والا دا ټول خاندان ما په دې ځمکه کې ژوندی خاک کړی وې ما پلاک څه کړي وو کرپشن کیس چې خو تاسو اچولی وو مخه مې کړي وو که نه دغه ډېډي دله ما بیا د جېله راایستې وو اچولی خو هم تاسو وو که نه ستا دا ډېډي چې مړ شي که نه ما نه به یې دا مخه ونه ګورې ته خو لا د هغه ته پوسونه له ځي اخر موږ ته تاسو ته څه ویلي دي هغه پرېږده ما سره تا لږ پت کړی دي سهار او ماښام به زه تا پسې درتلمه ستا مینتونه به ما کول خو تا تا په ما باندې درس خوړلی وو زه غواړم چې ته څه شې ستا دا پوره خاندان هم راشي که نه او دې ځمکه باندې زما په دې سفلو باندې دا پوزې راکاږئ که نه نو هله به معاف کوم کینه ډېره مشکل ده چې زه تاسو معاف کوم لس مېره خو مې معافي ته نه غواړم اخر چوره مېره معافي ته نه غواړم پلیز زه درنه معافي غواړم ما او ما فیملی پلیز معاف کړئ که نه اخر څه مې نه غواړې اوس دې نه پس وایم چې ته جاړې دا ټټر نقش همدغه رنګې جاړه هیله به ما ته سکون ملاوېږي پلیز زه درنه معافي غواړم ما دا لاسونه ته وګوره اوس مې معاف کړئ که نه ته چې داسې کړېږي زمانه مافیا نه غواړي ای ته ما ته وګوره ستا د سترګو د اوښکو دا یو یو څاڅکی زما په زړه باندې داسې غورځېږي لکه یخې یخې د پرخې اوبه دا زړه مې خوشحالېږي دا ټټر مې یخېږي همدغسې به ټول عمر جاړې ټول عمر